السلام عليكم جيران مينوال زي عبد الوهاب مسلم استاذ خدمه جزيل غازي يو رور مي كومنتس کړه دي ټول ملګرو ته فرمایش پوره کوم بیا کړي وري دي تیز او پسلو مشر کې اوس د کړو زمون چې نس سپرایب وګورو ویډیو در سره لایک او سره ډیر مننه سبسکرائب انشاءاللہ نورمل گور فرمیشن بورگو